جی اختر لی سو واقعیا شو وایا دا چې کارو کې زنانات به په سړک باندې ولاړې هغې سره سړی هم ولاړو که نه په کښې خاوند و هغې ماشوم ور سره غېږ کښې و نو هغه چې څنګه هغه ماشوم اوچت کړو به دا زنانه را روانې چې هغه سړی ولاړ پاتې شو هغه ګاډي وواړې چې ګاډي وواړې نو ما ته مشر ور وایي او ما ورته وویل هغه سړی وایي هغه سړی ترې نه پاتې شو ما څومره خوش قسمته و همدا خوش په روډ ولاړ پاتې شو وای الکه مکو مکو کنه مکو کنه یار قسمت غواړي کله ناکله چې بدماشی ته وکړم زین جوړېدی کور ته زه راواده شوی یم داس وای الله دې بس درته آسانه کړي الله دې درته آسانه کړي یار هسې یو خبره ده چې پوښتنه به دا کوو چې دا رشته چې کېدله مشرانو کوله هغه وخت کې ستاسو صورت حال و چې واده نه و شوی د مشرانو په کښې زړه کسور هم نشته دا ټول کسور زما د دې تندي لیډر ته یوام وی داسې وی پخپله مې چاټې منګي ماتوله نه مړه د مشرانو په کښې زړه کسور هم نشته ټولو راتلونکو ځوانانو ته یم چې ګورې دغه څه ونه کوي بیا به لکه زما هم دغه زما خو دا خیال و چې لکه چې واده تر واده پورې زما په خیال چې د بابي په خوله الفي وه او چې وشو نو هغه څه میاد و هغه ته لرې شوه بیا داسې به په ادب دي شروع ورځو کښې که نه هو ته به وایې چې بس چې دین هم دا دي که نه او چې درې میاشتې تېرې شي بس میچنې در پسې راواړې الله الله دا ولې او دا به ټول یو رنګي ټول یو رنګي دي بلکل یو رنګي دي خو څوک وایي او څوک نه وایي بس غلی شه ځکه خو میاسې تپوس وکړو ما چې دا څنګه چې دا قیزه خو داسې ما ته ښکاري لکه چې دا ما چېرته لیدلي ښه یاره ښه او کنه لکه مطلب درې میاشتو پورې چې دا درې میاشتې دا دوی څنګه صبر کړي زه دا حیران یم دې درې میاشتو کښې داسې چې هلته مور بیبي هم ورسره لکه دغې که نه لکه خوږوي ورسره که نه بیا ورسره مور بیبي چې دا ورسره اخوا دې خو کړي نو بس بیا د مور بیبي هم پوخ شي که نه لکه بیا خبره ورانې شي های های مطلب ته وایې چې دا د پیل نه پلینینګ شوی دا یو قیسه لیکلی شي یو سکریپټ چې دا به داسې کوي دا به داسې